بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ لیکچر 3 دی چپټر 2 د کلاس 9 فزیکس چې هغه زموږ فزیکل کوانټیټي یعنی هغه کوانټیټي دي چې هغه موږ فهمای شو کولای په پښتو کې ځان پوهه کوو انګلیش کې ویل کله آسان دي. صحیح شو. those quantities which can be measured are called physical quantities چې هغه د mass their time their length their speed their etc. ټول زموږ شي دي physical quantity velocity acceleration ټول ها magnitude هغه نمبر چې داغه یو خاص یونټ یا هغه هم magnitude وي نمبر with proper unit. صحیح شو. لکه 50 میټر 50 نمبر دی دس میټر یونټ دی. صحیح شو. دس 60 سیکنډ نو دا شو یا 5 کیلوګرام نو 5 نمبر دی او یونټ ورته دغه دی ایټسټرا زموږ شری میګنیټیوډ دی. دینه پس چې فزیکل کوانټیټیز زموږ دوه فزیکل کوانټیټي دي چې هغه یو ته سکیلر فزیکل کوانټیټیز یو ته ویکټر فزیکل کوانټیټیز. ګور دا یاد کړئ فرست ایئر کې ډېر امپورټنت دی ام سی کیوز دی هم راځي. سکیلر فزیکل کوانټیټیز هغه دوز فزیکل کوانټیټیز which only magnitude is called scalar quantities. scalar quantities هغه کوانټیټي دي چې صرف magnitude هم یو چې نمبر with proper unit. سکیلر کې نو ډایرکشن دی کې صرف magnitude دی لکه ماس لینډ ټایم سپیډ ټمپریچر په دې کې موږ ته ډایرکشن پته نه دی چې سکیلر کوانټیټي یعنی دی. او ګوره scalar quantity can be added subtracted multiplied and divided by a mathematical rule. simple mathematical rule دا زموږ یو magnitude یو نمبر یو دغه یونټ دا سمپل موږ جمع کولای شو ماینس کولای شو ملټیپلای کولای شو یا ډیوایډ کولای شو. سمپل طریقه ده. صحیح شو. د دې نه پس بیا زموږ ویکټر کوانټیټیز دی. ویکټر کوانټیټیز ګوره دې کې صرف دا فرق دی چې دې کې magnitude دی صرف او دې کې magnitude and direction. ګوره ویکټر quantities those physical quantities which have magnitude as well as direction. په دې کې ډایرکشن هم موږ سګي ونی. صحیح شو. is called vector quantities. په دې ډول کې ډیفرنس دا سره چې دې کې صرف magnitude دی دې کې ډایرکشن نشته دې کې ډایرکشن لکه velocity torque acceleration weight etc. زموږ شي vector quantities. velocity څنګه vector quantities ده velocity زموږ displacement by time دی کنه displacement زموږ څه شي ده دا دې کې ډایرکشن په ټارک کې هم زموږ ډایرکشن کې ونی په اکسلریشن کې هم په ویټ کې پاسه شیرا شنډ ډایرکشن کې ونی ارته یې کنه ډاون وړي. صحیح شو. دا بل دی. ول ان ویکټر فزیکل کوانټیټیز چې د لپاره یو سپیشل رول استعمالېږي د ایډیشن سبټریکشن ان ملټیپلیکیشن لپاره. دا خو ځان سیاست ساتي چې ویکټر چې د موږ سمپل میتھمیټیکل رول باندې شو اډ کولای د لپاره سپیشل رول استعمالېږي او هغه وایو په نیکسټ لیکچر کې ان شاء الله.